أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ديركونا ابراهيم عليه الصلاه والسلام مختصر غني تذكره وشولا وجد دي داوا چې تمام يهوديانو داوي چې موږ د ابراهيم عليه السلام په دين منيو عيسایانو هم داوي نصارا او چې موږ د ابراهيم عليه السلام په دين يو د مکی مشرکانو دا داوه و چې موږ د ابراهیم علیه السلام په دین یو ابراهیم علیه السلام داسې شخصیت و چې د دې ټولو په نیز باندې منلی شی شخصیت و او هر یو به چې د ابراهیم علیه السلام دعوه کوله نو ټولو دا منله هم چې ابراهیم علیه السلام خبره ټیکوم وه ټولو دا هم منله د دې اقرار یې کو او ابراهیم علیه الصلاه والسلام چونکی د دوی اکثرو نیکو پکې ومو نو چې کله دوی دا دعوه وکړه چې یهودیانو ووایي چې موږ ابراهیم علیه السلام په دین منی واقع کې دا کار و دا موږ هغه کوو نصارا وی مونږ د ابراهیم علیه السلام په دین منی واغه بدا کو دا بکو دا بکو مونږ یې کو مشرکانو مو وی چې مونږ د ابراهیم علیه السلام په دین منی واغه دا شرکونه کول مونږ یې کو دا ګورې کعبه کې دومره بوتان پراته ابراهیم علیه السلام په وخت کې دا چا دا د قضیې خو کنه نو کله چې دوی دا خبرې وکړي نو الله تبارک وتعالى دې هغه جواب ورکړو ان ابراهیم انا د ابراهیم علیه السلام د کردار او د ابراهیم علیه السلام د کار کمکاری کړی دا غي مختصر غو تذکرې وکړو چې ان ابراهیم یقینا ابراهیم علیه السلام چې وکانا امته ابراهيم عليه السلام امت دلی ته ویل کیږي گروپ ته ویل کیږي جماعت ته ویل کیږي یو ټولګي او یو فرقه ته امت ویل کیږي نو ابراهيم عليه السلام یو امتو ابراهيم عليه السلام یو امتو ابراهيم عليه السلام خو یک یوازې تر تنهاو نو الله څنګه وی چې ابراهيم عليه السلام امتو نا مطلب دا دی چې ابراهيم عليه السلام یک یوازی دومره کار کړو
لکه سومره کار چې یو غټ ټولګي یو جماعت یو گروپ یو ډله کول شي دومره هغه یوازې دا کار کړه. ځکه الله ورته وی چې یوازې ابراهیم علیه الصلاه والسلام چې وو دې مضبوط کلک په شان د امتو ان ابراهیم کان امه یا امت په معنی ده خودنه کوونکې بیان کوونکې خلق پوه کوونکې او یا ان ابراهیم کان امه معنا دا چې ابراهیم علیه الصلاه والسلام چې وو د امام مشر و مقتدا و ځکه الله وی ان ابراهیم کان امه ابراهیم علیه الصلاه والسلام چې دی یو امت و نو په دې آیت کې الله تبارک و تعالی د ابراهیم علیه الصلاه والسلام پنځه په دې آیتونو کې صفتونه د ابراهیم علیه السلام کړل دي پنځه هغه پنځه صفتونه چې دي هغه په داسې طریقې سره دي چې اولنۍ صفت د هغې دا دی چې ان ابراهیم یقینا ابراهیم علیه الصلاه والسلام چې کان امتا یوازې ابراهیم علیه السلام امت عمره کار کړه دی اولنۍ صفت شو دویم قانتا دی داسې کسو داسې انسانو چې الله پاک چې کوم حکم کوم قانون کومه خبره په دې ښودله ابراهیم علیه الصلاه والسلام د هغې تابعدار و تابعدار قانتا معنی تابعدار دریم خبره حنیفا قانتا لله د الله تعبیدار نو دریم کار دریم صفت حنیفا ابراهیم علیه الصلاه والسلام پوخ کلک موحد حنیف معنا ابراهیم علیه السلام پوخ کلک مضبوط تکړه موحد موحد یک یو الله ګنون کې منون کې او سلام خبره دا وا ولم یکو من المشرکین مشرکان چې کوم خبرې کوي ابراهیم علیه الصلاه والسلام د کیونو نو معنا مطلب دا شو ابراهیم علیه الصلاه والسلام د الله تعبیدار او قانتا لله نو دا يهود چې د دوه خدای الله تعبیدار ندي ابراهیم علیه الصلاه والسلام پوخ موحدو دا نصارا چې د دوه الله پاک نه علاوه نور خدایان مني ولم یکن من المشرکین او دا د مکی مشرکان چې کوم دین دوه خدای بوتانو عبادت کوي نو ابراهیم علیه السلام خو مشرک نه شاکر لانعمه دا د ابراهیم علیه السلام پنځم صفت دی چې شکر کوونکی او شکر ادا کوونکی او شکر وکونکی او لانعمه د نعمتونو د الله تعالی نو دا پنځه خبرې پنځه صفتونه ابراهیم علیه السلام چې اویل شو نو ورپسې پنځه حالات د ابراهیم علیه الصلاه والسلام ذکر کوي چې ابراهیم علیه الصلاه والسلام کې دا پنځه صفتونه وو نو د دې وجه نه الله تبارک و تعالی د هغه پنځه خبرې پنځه احوال ابراهیم علیه الصلاه والسلام ډېر کلک او پوخ موحد پیغمبر تیر شوی دی حتی کې چې یو وخت داسې راغی چې قوم رشته داران خپلوان ملګری دوستان ټول د ابراهیم علیه السلام مخالف شو او ابراهیم علیه الصلاه والسلام یک یوازې تن تنها پاتې شو او ابراهیم علیه الصلاه والسلام تقوم وی چې یا خپل خبره پریدا کني اور ته دی غورځو او د اور تیاری ولا وکړه ابراهیم علیه الصلاه والسلام هغه اور ته غورځول شو دې ته تیار شو زی بارک الله تبارک و تعالی خوب ابراهیم علیه السلام زی زب حکوم اغه زب حته تیار شو الله لول تا د الله په حکم او په فیصله منی خپل زی او خپل خزا په شر یوازې زنګل کې پری خود الله ته حواله کړ مختلف امتحانات به ابراهیم علیه السلام راغلي دا ټول هغه پورا کړلی نو الله تبارک و تعالی ذکر دی هغه داسې تذکرہ کوي ان ابراهیم یقرا ابراهیم علیہ الصلاۃ والسلام کان امتا و یو امتا یو ڈلا
ابراهيم عليه الصلاه والسلام پورا یو ډلوا یا کان امته ابراهيم عليه الصلاه والسلام بیان کوونکی او د حق قانتا لله تابداری کوونکی لله اذا الله تعالی حنیفا ابراهيم عليه الصلاه والسلام پوخ کلک مضبوط موحد کلک موحد یک یو الله منون کیو دری خبر شوی ولم یکو من المشرکین انو ابراهيم عليه الصلاه والسلام د مشرکانو دړلینا سلور شاکر لنعمه شکر ادا کوم کیو لنعمه د نعمتونو د الله تعالی پنځه خبرې اوس پنځه حالات ابراهيم عليه السلام الله وی اجتباه غورا کړو دی الله تعالی الله ولګید په دومره خلقو کې په دومره کسانو انسانانو کې ابراهيم عليه الصلاه والسلام غورا کړ د خپل پیغمبر او نبوت او دعوت لپاره وهداه دم خودنه وکړه دتا الى صراط مستقيم د پارا دلارې نیغي الله تبارک وتعالى ابراهيم عليه الصلاه والسلام ته خودنه وکړه د دلیلونه ورته خودنه چې خلقو ته دعوت داسې ورګي دلیل داوې طریقې د دعوت ورته خودنه چې خلق بد په دې طریقه باندې دین ته خپل اسلام دراړی وآتیناه درېمه خبره الله وی وآتیناه ورکړو موږ د تا فی دنیا په دنیا کې حسنة خسته جوړه ابراهیم علیه الصلاة والسلام ته موږ خسته زندگی او جون ورکړو دا درې خبرې شوې وإنه دا ابراهیم علیه السلام چې دی فی الآخرتی په آخرت کې لمن الصالحين خامخا نیکانو ملګری به وي کامیابو خلقونه به وي آخرت کې خو نیک سړی چې دنیا کې نو آخرت کې کامیاب دی که نه نو لمن الصالحين خامخا د کامیابو نه به وي څلورمه خبره شوه الله وآتیناه فی الدنیا حسنه دنیا کې له موږ ښایسته ژوند ورکړو نو ښایسته جون مطلب یاد آده چې ښه بهترین زبردست اعلی مزیدار زندگی تیره کړ ده دین اسلام باندې پوره پوره یا ښایسته جون مقصد دا هم دی چې الله تبارک وتعالی د ده په زندګۍ د ده د مرګ نه وروستو د ده په نسو کې د ده هغه دین د ده هغه اسلام یا د ده هغه قانون یا د ده هغه میراث چې نبوت دی هغه د ده په اولاد کې وساتله نو هر پیغمبر چې په وروستو راغلی نو هغه د ده په اولاد کې نو هغه د ابراهیم علیه الصلاة والسلام نوم ښه په ادب او په احترام بیا اخیستی دی تر دې پورې چې زمونږ دا امت چې دی په دې امت کې هم د ابراهیم علیه الصلاة والسلام ښه تذکره ده اوس هم موږ د هغه ذکر کوو موږ چې نبی علیه الصلاة والسلام باندې درود وایو نمو اللهم صل على محمد وعلى ال محمد چې دا مونږ له وایو چې الله رحمت راولېګا په محمد صلی الله علیه وسلم باندې او دا رنګي داغه په آل من راولېګا نو دا مونږ وسیله کما صلی الله علی ابراهیم وګوره دا سي رحمت راولېګا لکه څنګه چې ته ابراهیم علیه السلام باندې راولېګلو و آل ابراهیم داغه په اولاد باندې راولېګلو معنی دا چې ابراهيم عليه السلام ذکر خير تذکرہ د خير چي دا هغه وسه پوری باقی دا وسه پوری د قران کې زی په زی دا تر قیامت او باقی قران کریم کې الله تبارک وتعالى ابراهيم عليه الصلاه والسلام ته وي چې دا زوی حلال کا هغه چې کړه هغه ته تیار شون الله وي ان هذا له البلاء المبين یقینا دا ډېر لوی امتحان او وفديناه بذبح عظيم الله يفيد يكي من قد ورقدلا يولو يا زبحا وتركنا عليه في الآخرين إبراهيم عليه الصلاة والسلام ذكر خير چلي ده إبراهيم عليه السلام خط تذكرة چلا تركنا دامن بري خدلا في الآخرين بروستو كي
نو سلام علی ابراہیم سلامتی آدی سالم دی پادشی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سلام علی ابراہیم سلام دی وی پہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام منی نو فی دنیا حسنہ کی دا خبر جو چی دا ذکر دا تذکرہ دا نبوت چکم دے دا بدد اولاد کی پادشی تر قیامت بدد ذکر او تذکرہ کی گئی جی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دا سڑو وَإِنَّهُ ذَا إِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ فِي الْآخِرَةِ بِآخِرَتِهِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ قَامَ خَادَ كَامِيَابُ نَبِيِّ سَلُوا الْخَبَرِ وَشُولِ إِنْ زَمَن ثُمَّ أَوْحَيْنَا بِيَا وَحِكَرِ وَمَنْغَا إِلَيْكَ تَعْتَى نبي عليه الصلاة والسلام توي وَحِكَ مَنْغْ تَعْتَى خَبَرَ وَقْرَى چی انت تبی روان شا ملت ابراہیما پا دین دی ابراہیم علیہ السلام منی حنیفا چکلک موحد دے پنزم خبر دا شولا چی نبی علیہ السلام دے بھی چی انت تبی داری اکڑا روان شا ملت ابراہیما دی دین دی ابراہیم علیہ السلام حنیفا چکلک موحد دے پوخ دے مضبوط دے پتا اللہ پہ یوالی منی وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِقِينَ او نو ابراہیم علیہ السلام دا مشرکانونا چی کلا موحد چنو بیاخو مشرک نشکی دے خو یا با موحد یا مشرکی دا پنزم خبر ہے اوشولا پنزم حالات ابراہیم علیہ السلام قربانیانی چی منکو نبی علیہ السلام نتا پوسو شو ما هذه الأضاحي يا رسول الله إذا الله رسول دا قرباني سيشي دي دا ساوري چي منغا لانو دا زبحي چي منغا قو دا سيشي دي دا ولي دا من ولي كو سيشل لي صحابو تبوسو كو وما هذه الأضاحي يا رسول الله إذا الله رسول دا قرباني يعني سيشي دي دا من ولی علالو دا سوری ولی من دا زبح کهو نبی علیہ السلام ورده سنت و ابیکم ابراہیم علیہ السلام دا استاس و دبنکو ابراہیم علیہ السلام سنت دی دا استاس و دبنکو ابراہیم علیہ السلام سنت دی کنا انو اللہ ذکوی وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنَا اور کڑو من دا تب دنیا کی خیستا جنا نو تر قیامت و دے پا خیستو الفاظ یادی کی سنتو ابیکم ابراہیم علیہ السلام قالو و مارنا فیہا یا رسول اللہ اید اللہ رسولہ سداد ابراہیم علیہ السلام سنت دی نو منگ لپکی بیسی شیدے وار مارنا فیہا یا رسول اللہ منگ لپکی بیسی شیدے نبی علیہ السلام بکل شارت حسنا پارو اختمانی یونی کی دا پارو اختمانی سوری منی آرو اختمانی چی دے دی منی یونی کی ملائی گی قالو فسوفو یا رسول اللہ ایدی اللہ رسول اللہ تا خود ویختو خبر اکڑا ویختو دبیزی منی ویختو پقوا قوی منی یا رسول اللہ فسوفو یا رسول اللہ پگڑ منی او پگڑی او پوخ او پوخ منی خونانی فَسُّوفُ يَا رَسُولَ اللَّهِ دُونَانُ بَسَالِ نبی علیہ السلام بِكُلْ شَارَتِ مِنَ السُّوفِ يَا سَنَا دو ان پر یو تار منی اخ منی دارنگی دی گڑی منی چکم تارو ندی پا ہر تار منی بدا دی امنی کی ملاوی گی دا سی نیکی با ملاوی گی دا زکا منکو چیتا دی نیکی شئی دیکھنا دی من نیکیانی ملائی گی دی من اللہ خوش آلی گی دی من اللہ رضا کی گی دوم دی ابراہیم علیہ السلام کردار دی دا حجلہ چی خلق زی حجلہ بیت اللہ جوڑ کردی ابراہیم علیہ السلام دی گورا دی آقا کردار شو گورا صفا مروہ منز کی چی خلق مندی ہوئی دا دی حاجری دی ابراہیم علیہ السلام دی خزی و دی اسماعیل علیہ السلام پا غم کی چکم مندے والا صفانا مروان صفا و مندے آغا شو
ګوره دا شیطانان چې هلته خلق ولي نو ابراهیم علیه الصلات والسلام چې کله اسماعیل علیه الصلات والسلام روان کړ نو شیطان د دغه ته اسماعیل علیه الصلات والسلام مور ته وویل چې دا لږ پرده چېرته بوځي څه خبرې ما چکر له به بوځي وي نه علالولو دی نه بوځي وي خال علول له بوځي ولې بوځي ابراهیم علیه السلام وی ما ته الله ویلی چې زه دې حلال کسه کسه حلالم هغې ورته چې الله ورته ویلی چې حلالی دي که نه دې ته ایمان وایي اسماعیل علیه السلام ته وایي تا چېرته بوځي بس موږ خو مشوره کړ د ابراهیم علیه السلام ما به حلالول له بوځي وي پرېږده دا خوب دا د خوب لیدل دی خوب دي دا خبرې خلق نه کوي ځان ولې وژنې هغه یې خوب لیدل دی پیغمبر دی پیغمبر خوب رښتیا وي اسماعیل علیه السلام ته وویل نو هلته کامیاب نه شو ابراهیم علیه السلام ته وسوسه واچوله نو درې کسانو ته یې وسوسې واچولې درې پیرې په هلته به ګټو منی وویشته شو نو هلته ځکه شیطان هم ویشته کېږي دا هغه شیطان دی ګوره حج کې هم کردار د ابراهیم علیه السلام دی قربانۍ کې هم کردار د ابراهیم علیه الصلات والسلام دی نو ځکه نبی علیه الصلات والسلام ته وي ان اتبع ملت ابراهیم حنیفه ابراهیم علیه السلام په دین روان شه او ابراهیم علیه الصلات والسلام داسې اوس خلق کوم سړی چې د توحید په مسله کې سخي خلق وایي ډېر سخت دی جی ډېر سخت دی دی مشر کشر نه ګوري او دی هر چا مني هر چا سره خبرې کوي هر سړي مني دغه کوي فتوا لګوي دی ډېر سخت دی ابراهیم علیه السلام یک یوازې دی تنې تنها دی پلار قبیله قوم هر ستن خلاف دی یوازې دی ابراهیم علیه الصلات والسلام چې کوم جواب ورکوي هغه ورته وایي چې موږ سره لږه ګزاره وکړه موږ سره لږه کمپرومایز وکړه موږ سره لږ کینه خبرې اترې وکړه موږ لږ مطمئن کړه موږ به تا مطمئن کړو څه به زموږ ومنې څه به ستا ومنو ابراهیم علیه الصلات والسلام پاسې ده وایي قد كانت لكم اسوة حسنة یقینا د ستاسو لپاره په ابراهیم علیه الصلات والسلام جنو زندګۍ کې خیسته ماډل او نمونه والذین کسان ما هو چې ابراهیم علیه الصلات والسلام سره وو اذ قالوا کله چې وی دوی لقومهم خپل قوم ته انا براء منکم منگا تاسو نه جدا یو براء منکم منگ تاسو نه جدا یو تاسو نه بالکل جدا یو و مما او دا خبرینا طریقینا تعبدونا چې تاسو بندگی کوئ من دون الله د الله نه علاوه د بل چا یعنی تاسو چې الله نه علاوه د چا بندگی کوئ د بوتانو ابراهیم علیه السلام دې نه ګوري موږ جدا یو دا ګوري نه منو بیا ورته وایي کفرنا بكم انکار کو منگا دتا سنا دا دې نه ګورې زموږ بالکل چټ انکار دی و بدا بیننا و بینکم العداوا او زمنګا تاسو مینس کې ښکارا دشمنی دا کلم کلا دشمنی دا ګور دشمنی ته تیار شو وسره نه منم دشمنی در سره کوم ځان در منی وژنم تاسو وژنم دا نه منم والبغضا مخامخ می در زه دشمنی دان والبغض از رو که می در تبو غص پروت ده غصه دا قار ده دا بسو پوری ابدا همیشه با همیشه بایی زماست دا سرو غجی که گیرو یو پوانت ده ون پوانت جنڈا یو پوانت ده صرف اغسطه ده حتی تو منو بالله وحدا تردی چی تاسو ایمان رو رای پا اللہ من یک یوازی یو اللہ من یو زبا در سرو منم یو الله چې کله تاسو منه توحید کې ګورئ زه دې چانه منم د الله په یووالي کې زه دې چانه منم نو اوس کې څوک د قبر د بوتو د دربار د مزار عبادت کې مونږ ورته مشرک دی وایي دا خو ډېر سخت دی ډېر سخت دی هلکه الله ورته ویللي چې مشرک دی نو دې کې بیا د سخت د نرم څه خبره ده اوس الله کومه خبره کړي هغې نه خو دغه نه کېږي ابراهیم علیه السلام ټول قوم ته ولاړ دی الله وایي تاسو دپاره ابراهیم علیه السلام نمونه ده او ماډل دی ابراهیم علیه السلام د روغې دپاره
the yozeki do the para point peshki agada de agui hatta tuminu billahi wahda tardi chita siman raulai billahi balla mani wahda yawazi yiki wallahu mani suju de masra da ya wallahi yawazi ni mani la ghibul da zama khabar nishti nukum kasan chi de qabrunu darbarunu mazarunu de butanu de gato de wunu de buto ibadat ki دا مشرکان دی مشرکان سے تو ملگرتیا نہیں شکی دلی مزور پسیم نکی گی حتیٰ کی دا سی مشرک سر اچھا سر قربانی کی شامل شو شرک شو دا غر طول خلق قربانی ہونا شو چاہ سر شرک شو کم سر اچھا دی اللہ نا علاوہ بل سوک دا نفع و دا نقصان دا خیر و دا شر دا خواہ و دا بد مالک گنی اگر سر قربانی نکی گی دا یوازی مکی سیب دی اللہ جن کی برکت واجی کم چی مکہ کی درس ورکی اغاو ما ہوئی چی بریلیانو ہیچ چاہ سر قربانی نکی اغاو ہوئی چول علماء ہوئی و بہرحال لہذا دا عقیدہ چی دی وسم دی چاہی کہ اغا بریلی ہے کہ دیو بندی اغا ملائی ہے کہ امی اغا پیری ہے کہ اغا بیری و چی چاہ وسم دا عقیدہ چی قبرنا دربارنا مزارنا دا فائدی د نفی او دارنګ د خیر تمکای هغه چار څوک دی پټکی غټول لکه وڑی کې ولله هغه تسره تسبیح وګ دی کې لنډ دی هغه پنسه بره دا او کته دا هغه کورته دا او هغه د عمامه هغه عبایا غوړي دا هر شی چي دی هغه مشرک دی هغه سره قربانی دی هغه خپل نه کیږي نو اصل بس وشي اچر څوک او دا خو زمو خلق دی داسي اله غونه چای او تار په یوزې منی وترلو چې بس خلک وي دقه کې بابا دې دقه کې سوکشته ابتواد کې کوتا قبر ورته ویل کېږي د خر قبر دقه کې د خر قبر په دني کې سوک کار دی هغه ته خلق سجدي کړ دې باغی مال کې پرتی باغی وب پرتی باغی چلېګان یو صدرونه پر اچول کېدل باغی مې شمی بلې دلی بیا چې کله راووه کړو د خر هغه ډانچه راووتله د خر هډوکي د انسان هډوکي خو پته لګي کنه هغه راووتله د خر دومره هم سوچ نشته چې خر ته اوس ته اوس مطلب دا دی چې خر نه د قبر جوړ کړ دی او د هغه عبادت کوي سوچ نشته نو الله وی ابراهیم علیه السلام ګورې مشرک نه و خبره به دقه چلیږي خبره به په دې امت کې هم دا چلیږي نو وی الله وی ثم اوحينا بها وحي وكم اليك تاتا ان اتبع جروان شامل لدى ابراهيم دين دي ابراهيم عليه الصلاه والسلام من حنيفا شكلك موحد وما كان من المشركين مشركان انه انما جعل السبت يقنا قرد الاشياء اغا عزته واحترام دافتي درزي على الذين باكسان من اختلفوا فيه اختلاف كلو باغيكي دو مئی نسل اللہ پاک ورته وی چې افتی پرځوا نه نسای افتی پر به چوٹی دوه صحیح افتی پر به نه نسو جی افتی پر به دا و غټ غټ مان مرا روان نو غټ غټ دغه به جوړ کړه غا نالای دریا اپنا ا غور ته ځی کی به ورتا غور ډن جوړ کو هغه نه دریاب نه مې اوبه پکې را ویشتل نو هغه کې به دا د میان راغلل ډنډ به چې د میانو ډک شو چې اوبه لګېدل مخې نه به یې بند کړ تالاب کوم نالۍ به جوړګړه بند کړه نو مایا خو بیا داسې نه شو کولی چې مایا تالاب نه تللی وی ګینتری بیلچې پیدا کړی وی بیا دا بن یې ختم کړی وی داسې خو نه شو کولی مایي که نه هغه به ایسار شو چې ایسار به شو هفتی پرت به ځان له مایي به ځان له ډنډ کې شپه وکړه دو به ځان له کور شپه وکړه ښه مزېداره او سار مالی به یې د اتوار ورځ راغله اجو بیا بر الله مئی بھائی واغ استل بو بیت لیا ری دام گا افتی پر جو گری منگ نی سو افتی پر اللہ بن کر دی نو منگ اتوار پر جنے سو افتی پر جی منگ اشارہ ہوئی افتی پر جی منگا اشارہ ہو قدرے بد بد نشی اتوار پر جی نی سو اللہ وی جدا حلیم اسرا نہ چلی گی اللہ دو اختلاف کو افتی پر جی وان ربک یقین استعرب جی لا حکم قام غف سلبو کی بینهم ددو پمنس کی یوم القیامت پر جی قیامت فیما باقی کی کانو چودوی فی باقی کی اختلفون اختلاف کون کی ترجمہ یہ گل بیا ان ابراہیم آیا کہ ابراہیم علیہ السلام
کان امتن و یو ڈلا مضبوط کلک دی ڈلی پشانی قانتن تابداری کونکی للہ اید اللہ تعالی حنیفاً پوخ کلک موحدا ولم یکونو ابراہیم علیہ السلام من المشرکین دا مشرکانو دا ڈلینا شاکرن ابراہیم علیہ السلام شکر کونکی لانعمه دی نعمتن دا اللہ تعالی نو اجتباہو غرک اللہ تعالی دلرا غرکڑیو دے وحداه خودنه کړی و دتا اله صراط مستقیم دنی غلاری و آتیناه ورکړو دتا فی دنیا په دنیا کې حسنتن خیست جنا و انه یقین د ابراهیم علیه السلام فی الاخرت په آخرت کې لمن الصالحین خامخا د کامیاب نبی ثم اوحینا بیا وحی کړی و منگا الیک تا تا ان اتبع روان شا ملت ابراهیم دین دی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام منی حنیفاً چکلک دے فتوحید منی وما کان من المشرکین نی ابراہیم علیہ السلام دا مشرکانونا انما جعل السبت انما یقناً جعل السبت کردو لیشیو مقرر شیو اگا عزت و احترام دافتی درازی علی اللذین آباک سانو منی اختلفو چی اختلاف کرو فی باقی کی وَإِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَقِينُ سَرَبْجَ لَا يَحْكُمُ فَيْصَلَهُ كِي بَيْنَهُمْ دَدُ پَمِنس كِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ بَرَزِ الْقِيَامَةِ فِيمَا بَاقِي كِي كَانُوا جُودِي فِي بَاقِي كِي يَخْتَلِفُونَ اخْتِلَاف كَوْن كِي اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل الذي اخلاصه لله يتنسب الذي ريانا كبرنا عجب من بچك سچ منګو وی وقر دل دی الله په خپل دربار کې قبول کی زمون له غونې ټیم د الله کتاب ته د الله په کور کې ولګي یا الله د دې په وجه زمون د دنیا آخرت څومره مشکلات دي پریشانیان دي غمونه دي دردونه دي الله غټول حل الله تا موږ له دې توفیق راکا یا الله استا په لکونو شکرونه دي الله الله پاک دا نعمت تر قیامت پورې موږ سره وساته یا الله یا الله پاک څومره مریضان دي ټول شفا ورکا یا الله سمره قلدا دا او قلدو دی غیب تنظیم کا یا الله سمره مسلمانان په ست تکلیف او پریشانی کې الله دې هغه تکلیفونه پریشانی ختم کړي الله پاک سمره مسلمانان رونه زمونږ دنیا نه تلی الله د ټول مغفرت نصیب کړي یا الله پاک امزولی یاران دوستان یا الله په جنګلو والا یا الله پاک استادان یا الله ملګری یا الله پاک مقتدیان سمره چې دنیا نه تلی الله د ټول مغفرت نصیب الله دې ټول مغفرت نصیب زموږ ستاسو مشران زموږ دنیا ته الله دې ټول مغفرت نصیب چا چې لاسونه اوچت کړ دي څه مقصد ضرورت حاجت لپاره یا الله دغه لاسونه اوچتونکي ته معلوم یې تاته معلوم دی الله ټول مسلمانانو دغه ضرورتونه د غیب خزانونه پوره کړه الله الله یو انسانو بل دمه محتاج کړه الله ټول د خپل د در محتاج کړه الله په دې ملک کې د شرک چې کوم یاډې دي الله دا په خپل قدرت کامله سره ختم کړه یا اللہ زم دے ملک پاکستان حفاظت کا یا اللہ پاک مختلف قسم خطرات تھی ہر قسم ہر بارڈر نے یا اللہ پاکستان تے خطرات تھی یا اللہ تے پاکستان حفاظت کا پاکستان دے سرحدات حفاظت کا یا اللہ پاکستان دے عوام و دے علماء و دے مدرسو مرکزوں یا اللہ پاک دین سمرا مرکزوں چے یا اللہ ٹول حفاظت کا اللہ سمرے پاکستان او دے اسلام دشمنان دے اللہ تباہ و برباد کا اللہ نیست نابودی کا اللہ پاک پاکستان او دے اسلام دشمنان چے اللہ غ تباہ کا الله موږ نه رضا شه د پزنګيري مور پرون په حق رسیدلې وا الله دې هغه مغفرت نصیب کړي الله جنت الفردوس کې اعلی مقام ورکړي الله پاک د څومره تقصیرات غلطیانې ګناهونه دي نشي الله دې هغه ټول معاف کړي الله دې ورته قبر ګل ګلزار کړي جنت الفردوس قبر نه واخله جنت پر څومره لاړ ده الله دې ورته ټول اسانه کړي الله دې په خپل خصوصي رحم وکرم وکړي ټول امت باندې الله رحم وکرم وکړي الله دې خیر او د رحمت باران کړي سخت ګرمي جوړه شي ده الله دې خیر او د رحمت باران کړي اللہ دی خیر و در رحمت باران کی اللہ دی من رضا شی ربنا تقبل تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ وسلم